بسم الله الرحمن الرحيم. من ویلو چې اته مباحث بي نو تر اوسه پنځه شوي دي. شپږم بحث من لا يجوز اقتداؤه، د چا اقتدا نه ده جایز. صاحب د قدرت فرمایي ولا يجوز للرجال ان يقتدوا بامرأة او صبي. مسله دا ده چې د سړو مونځ نه کیږي چې امام خزي یا ماشوم وي. بس اسانه مسله ده. نو هر چی خزه د داغي دلیل بیان کړي نبی له سلام فرمای اخروهن من حيث اخرهن الله. تکم زین چې الله مؤخر کړي تاسو یې مؤخر کړي. دا خزو زه د شاته دي چې مقتدینی نه دا چې ته امامه جوړه کی. وګورئ جی ولا يجوز للرجال، جایز نه د سړو د پاره یقتدو بامراتن چې دی اقتدا وکي مقتدین جوړ شي د خزي امامي او سبيين یا د سبي مقتدين جوړ شي د ماشوم او امامي ماشوم جوړ شي. اما المرأة ورج خزر د غیر بار دلیل امام نشي جوړېدل. فلقوله عليه السلام د وجد نبي عليه الصلاه والسلام د قول لا اخرهن من حيث اخرهن الله. لاندې لګلي مرفوعا د حدیث غریب دی. مرفوع حدیث تویلی کیږي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام قول فعل تقریر پکې وی کا. البته صحابی نه نقل له دې ته موقوف فعل کیږي چې د صحابي قول فعل وی تقریر وی. کم دې اخرهن دا خزي مؤخر کوي من حيث دا کم زنه اخرهن الله او چې الله مؤخر کړی دي. الله مؤخر کړی د دې نه چې گواہی نه قبليږي. صرف خزو گواہی نه قبليږي. کمزه کې چې الزام وی کا ها کمزه کې چې اطلاع صرف خزو ته کیږي هغه کې به قبليږي. به خاص کر په حدودو کې کور سره سړي مرګري نه قبليږي. میراث کې مؤخر کړی دي نیمه ته ملاويږي. بادشاہانه نشي جوړېدل. ټول ولایات ورته نشته. د خپل ځي نکاح نشي کوله. نابالغه لاري کوله شي. الله مؤخر کړي تاسو مؤخر کوي. امامت ما جوړوي. د کوم کور مشره چې خزه جوړ شي کنه یاد ساتي. کادي مور وي کادي خزي کادي خوري کغه دنیاي دا کور به غیر آباد جوړيږي. کا دې کې به انتشار وي. یاد ساتي. کا د مور خپل عزت او احترام دې په خپل ځای دې کې به درمانه لازم ده. د خورم دې د خزم دې دنیا هم احترام دې رټول دې. او احترام مطلب دا نه دی چې واک ولا ټول ورکی. مختار کل شي بس بیر څه بربادي. مختار کل بتای زوی لکمزه کې خزه کې تا ته به اختیاري. لور کمزه کې ورکه ته به اختیار چلے. بچی له نوم څه کې دمه د مستاب اختیار کواله. کم شي کور تر وړم کم شي نه د اختیار کې کا. ها مشورت یاله ولا منه خو مختار کل بتای خزه چې مختار کړه یقین به خدای وکي. لا يفلح قوم ولو امرهم امراه. حدیث پاک کې راځي قوم کامیابی کې نه کا خاندان وی کا کور وی. بهرحال ناقصات العقل دی ول بدواک ور کو کار دی خراب کو. احترام به خډیر کې هواک بنور کې. فلا يجوز دا پتا سمانه ده چې ته بیت داسې چلے کنه نو چې واک د خپل چلے خپل کور کې خود به خود د زنانه چې دی هغه ما تحت جوړیږي. دا نه چې ته بو ته غوسه کې دا نه چې ته به وي هیڅ مکه خپل کې هغه محسوسه کې دا نه مني بس به مستامني. فلا يجوز تقديمها، لہذا جایز نه دي چې دا ته مقدمي کې امامي جوړه کې. باجګان بر تخیره دی بدی وي. بهرحال شری مسله مې وکړه. واما السبي هر چې ماشوم دی الکه ماشوم بس منځ ولې نه کېږي. ټول برو ګوري. د امامت په شرایطو کې یو شرط ده چې د امام مونز چې دی دا به ادنا نه د مقتدی د مونز نه. د امام مونز به ادنا نه د چا د مونز مقتدی نه. اوس که ماشوم امام جوړ شي نه ماشوم مونز خو نفلی اول شاته بس بالغ خلق ولاړ وي دغه مونز فرض دی. نو به خو د امام مونز ادنا شو د مقتدی د مونز نه د وجنه نه سې کیږي. ټول پوهه شوي شرایط ما بیان کړی دي. ښا پاتې شوی وکنه خو ما بیان کړی دي. پیدا تاسو به دروړم به واوري. وګورئ واما السبي فلانه متنفل.
ماشوم چې دی د منځ خو دا خو متنفل دی په منځ کې فلا يجوز اقتداء المفترض به نو جایز نه ده اقتداء د هغه کس چې هغه فرض منځ کوي به د پورې اقتداء نه صحیح کېږي دا خو د فرض منځ مسله شوله که سنتو کې به څه حسابي بهی سنتو کې هم نه کېږي سنن مطلقه و کې هم اقتداء د بالغ ماشوم پسې نه کېږي مشایخ د بلخ وایي چې کېږي بلخ پیژنئ بلخ افغانستان کې ځای دی ښه د دین د زمونږ د فقه دغه ځای پورې راغونډه شوې وه د کوفې او د بصرې نه راغله د بغداد نه بیا بخارا او سمرقند ته او بلخ ته راغله اوس الحمدلله پېښور او کراچۍ ته دلته پاکستان کې تاویږي فقه ټوله دلته راغونډه شوې تاسو یو کس پیژنئ که نه حضرت شیخ الاسلام صاحب ټوله لوبې راغونډه کړې مفتي شفیع رحمه الله چې هندوستان نه راواوښتو که نه ټوله فقه دلته راواړوله ځان سره داسې نه چې هلته یې پرې نه ښودله داسې نه وایو راغله بس کردار والا سړي پسې کردار راځي بهرحال وکشئ نه بلخ چې دی که نه هلته آمو سیند دی آمو سیند زه به انشاءالله قریبه وړم نو آمو سیند نه دې خوا ته بلخ وایي اخوا سمرقند دی او بخارا ده او ترمز دی هغې ته ماوراء النهر وایي د نهر نه اخوا خلک موږ چې ویل مشایخونه صاحب د هدایي وایي نو بیا ته څوک مرادي ماوراء النهر هغه خپله د هغه طرف که نه سمرقند کې دفن دی نو دا هم د ماوراء النهر و دا ایراد دی او دا دې خوا بلخ چې دی دا نهر نه دې خوا ځایونه دي مطلب دې ته بس همدا خپل نوم وایي اخوا ته ماوراء النهر وایي هغه اوس نن سبا ازبکستان دی وګورئ نو مشایخ د بلخ وایي چې کېږي پسې سنن مطلقه او صرف فرایض پسې نه کېږي او مشایخ د ماوراء النهر وایي چې صاحب هدایم پکې ده چې دواړه پسې نه کېږي یو شی پاتې شو فرض پسې اتفاقا نه کېږي سنن مطلقه کې اختلاف د بلخ او ماوراء النهر د علماو او نفل لا پاتې دي ګورئ وسنن المطلقه سنن مطلقه چاته وایي سنن رواتب نماز فخیم سنت دي 4 رکعات رستو دوا د سحر 2 رکعات دي څوک به جمع کوي ماخستن غدي دغه شان صلات العیدین علی حدر روایتن او وترم د صاحبانو بنظمانی سنت دي د سنن مطلقه وي صلات الکسوف دي صلات الخسوف دي صلات الاستسقاء دي د سوي لګي سنن مطلقه والسنن المطلقه جوزه مشایخ بلخ جواز ورکړی دی چې اقتداء د بالغ نابالغ بس صحیح د مشایخ د بلخ تاسو ویلي دي ولم يجوزه مشایخنا او زموږ مشایخ د دې اجازه نه لري ورکړی بلې څه لیکلي نو مشایخنا چې صاحب د هدایي وي نو ماوراء النهر علماء مراد وي پوه شولې به اختلاف په چا کې شو سنن مطلقه وکي او په نفل مطلق کې خو بیان خو نه شو نو چا ویلي دي چې به مشایخ د بلخ او مشایخ د ماوراء النهر څنګه چې بدغه کې اختلاف دی دغه شان په نوافل مطلقه وکم دی نوافل مطلقه نوافل ته ویل کېږي چې هغه د بار وخت نه مقرر بس مطلق نفل کم ټیم کې پاره کې یو مقتدی دی یا دو مقتدی یا درو پورې اجازه تي کا نفل څوک جمع کوي زید نه نو دغه یو مقتدی دو درې ماشوم بس اقتدا کوي څنګه وي بلخ ولا وي ټیک دا مشایخ د ماوراء النهر وي نه ده صحیح او څوک د اختلاف اصل کې د امام ابو یوسف او د امام محمد دی رحمهم الله امام ابو یوسف رحم الله وی نه ده صحیح امام محمد رحم الله وی صحیح ده خو فتوا به هر حال بده ده اوس مفتابی راي واوري د بالغ سړي اقتداء نابالغ بس فرض کې نه ده صحیح په سنن مطلقه کې نه ده صحیح او په نفل مطلقه کې نه ده صحیح تراو کې نه ده صحیح نابالغه وګورئ ختم خبر کو ومنهم من حقق الخلافه بعض هغه څوک دي چې هغه ثابت کړي د اختلاف په نفل مطلقه کې هم خو بین ابي يوسف او محمد د دې دوړو ترمنځ خو سید غشان د چې اصل کې دا غو دی او د دیوم دی څنګه چې ما وختي ویل خلا دي هشام کو کتل والمختار صاحب د هدايه د خپل علاقه د علما او قول له ترجیح ور کوي ان ولا يجوز في الصلوات كلها ټول کې نه دسي لان وجب وريكنا وجه بي ټول برو غري کن امام معشوم وی نفل کوي او مقتدی بالغ وی ور پس نفل کوي نو بدی کې خو برابر دي چې نفل دي کې خو برابر دي خو به فرق شته
لازم النفل بالشروع حکم بالغ ته متوجه دی نه بالغ ته نه دی نو کدا ماشوم د خپل نفل مات کی قضا یې نشته او که بالغ مات کی شته د کوم یو قوي شو د بالغ غ کنه نو د امام منز یعنی د نابالغ منز ادنا شو د بالغ په مقابله کې پوهه نشولې وګورئ انه لا يجوز لان نفل الصبي دون نفل البالغ اذا بالغ غیر کم دی دا صغرا شولا حيث دلیل د صغرا لا يلزمه القضاء بالافساد نه لازمیږي په ماشوم باندې قضا کا فاسدی کې بل اجماع صغرا خوشوي وکنه اوس کو برا وورا ولا يبنى القوي ولا الضعيف او بنا نه دا سید قوي ضعيف پوری نو نتیجه بنا نه دا سید بالغه نابالغه پوری بخلاف المذنون دا بلغ مشایخ بلخ دلیل هم د تاسو لګورئ توجه جی مذنون هغه کس ته ویل کیږي چې په ګمان مونږ کوي څه مطلب د په ذهن کې دا لکه چې په ما باندې دغه 2 رکعات شته د دې کلمې خبره په ما باندې دغه 2 رکعات اشتا تاسو پوهیږئ خنه بس ودرېږي بل کس راشي غور بسنیت وتړي اسی بسنیت وتړي نفل بالغ دم دواړه بالغ دي ښه به دې مظنون منځ مات شو نه دې مقتدیم څه شو مات شو وسره شي دغه مظنون چې اسی ګمانیو چې په مامون شته د ترس پته ولګیدله چې وای مونږ درمای نشته تا خو پوره کړو نه د باندې قزام دغه ونشته کې چې شروع کړو ماتې کو او د چاپ سي اقتدا کړي و د باندې قضا شته پته لګي پوه شوی یو سړی د ګمانې څو مثلا په ما 2 رکعات دي نه ته وتړو بل پس شاته مقتدی شو هغه مانی څمنو واسه پس ودرېدلو لازم النفل بالشروع باغراله به د مون مات شو د مقتدی مات شو هغه ته به اندازه ولګیدل چې به په ما هم نشته هغه باندې به دام نشته چې د قضایم دی راوړي دا کوم چې مات کړي د غیر قضا راوړي نشته به او مقتدی ما نشته پته لګي بوې شوي ګر مقتدی مانی دا خود څه شو لکه د بالغ چې نفل کوي نابالغ بسې کماتی کې نابالغ معنی نشته امام معنی او بالغ معنی شته خو به اقتدا تاسو د سیده کنه دلته اقتدا د غیر مظنون پسې ټیک ده سره د دې چې مظنون کمات کی قضا نشته او د دې بل قضا شته اقتدا به ټیک ده د بالغ اقتدا به ټیک شي نابالغ په شپه نفلو کې یا سنن مطلقه او کې ټیک دي شي پوه شوي کنه به څنګه چې دلته د امام د فساد په صورت کې چې ذهن کې رااله چې روایت نشته قضا نشته کړه هغه شان مشوم هغه کې نشته دوړ یو شان دي زه خو به وای شم مخکې زو وګورئ جی بخلاف دغه نو جواب پکار دی دا وی بخلاف المذنون وجب ور تاسو اکبر وګورئ ماشوم چې مونږ مات کو قضا نشته دا اتفاقی ده اڅنه او دا مذنون چې مات کی او به ترس بدولږي چې په ما نه وو دلته زمون امامان وی قضا نشته امام زبر رحم الله وشتا دا خو اختلافي شو ولنه دا څنګه بغي ور قياس کې نه پوهیږي دا قياس صحیح نشو لانه مجتهد فيه دا مساله اجتهاد مساله اختلافي مساله ده هر یو سره په دلیل دی فاعتبر او بل بس وربل د ماشوم توپ چې تر بلوغ دا دایمي کا دا باقی نه ختميږي او دلته دا ظن چې دا ظن دا عارضی دی نغه دایمي دی او دا څه دی عارضی دی نه دا کل عدم کا بس امام بس خاص کا لکه ګوي چې امام تراغله او بس هم د پورې خاص مقتدی تر منتقل کیږي نه دلته راشي عارضی دی ولته دایمي نه قیاس په ټیک نشو نو به ور بس څه وای یو خو مجتهد فی ده بل فوت بر العارض دا عارض چې دا ظن دا معتبر کړل شو عدم ګوي چې سره شته د په حق د مقتدی کی بخلاف اقتداء السبي بالسبي پوه شلې بیرازي دا یو صورت پاتې شو ماشوم بس اقتدا کوي نو به وې دا صحیح ده ځکه د دواړو منظم نفل له نفل کې یو شان دي څنګه یو شان دي کې د دواړو مات شي قضا په نشته په ماشوم مراد دی مولوی صاحب چې په دې پويږي چې مونږ د سکیږي مراهق یاد کړ نو ماشومان خپل کې کوي بس ټیک ده خودم رضا لکه چې نفل او جماعت على جایز چې یو مقتدی 2 3 زیات نه دا رشتہ شبینه جوړ کړی راځي بس کوي
پوهیږي په ها قارین دي دوا یو مقتدی جوړ کړي دوی مقتدیان ماشومان جوړ کړي او بل ماشوم امام جوړ کړي بس ټیک ده نگرانی کوي ټوله ودرولې دي وګورئ جی بخلاف اقتداء السبي بالسبي لأن الصلاة زكمون چه متحدة یو شان دي بيخي متحد دي نمون ټیک شو یعنی د امام منز ادنانه دي مقتدینا وم بحث ترتیب د قیام خلف الامام الک سپونه بڅنګ برابر او ما ته ټول برو ګوري اول سب د سړوي یو دریم سب د ماشومان وي دوا دریم سب د خنسا مشکل وي کچری وو او څلورم سب د زنانه وي او پنځم سب د ماشومان او زنانه وي په ترتیب بوې شوي سړی بالغ نابالغ ماشومان خنسا خزي او به نابالغ جنکی دا ترتیب به ويصف الرجال سبد سلو جوړيږي حتی کسړی یو کنه زنانه به ورسره نه ودرېږي ما ته صبرون ویلو زنانه به ورسره پس هغه د امام سره جو خودريږي خزه به امام بس مقتدی بس شاته ودرېږي ثم سبيان به د ماشومان صفي ماشومان صفدار شاته کوي خدا رکه ماشوم ځان لو به سب کې ودرولې شي ځان له سب کې خنه ده نو سب کې به ځان سو ودرې نن سبا علما فرمایي مفتی احمد صاحب رحم الله علیه کلی لاندې لیکلي دي چې ماشومان چې دي کنه دا ورانه کې شاته نو بس که دوه دریو کنه پورو به سب کې ودروي که یو دا خاصم دا سب کې به ودرې سړو په سب کې کډیرو ودروي دا ورانه کې ښه منګه علاقه ده نه وګي ورته منګل د سبق ویلو منګ یو ترزیو شهید شو الله دیو بخي ما هغه په طالبانو چړیو ټول محله رانه تنګ وزما کم طرف امانه تنګ دغه طرف دغه نه تنګ په خدای چې ډیر تنګ په دې وسکو کی هر چا باندې مران نومي کې ور چاته به مران خبرې کولې وران چا به کوم ټکی ډیر ویل هغه وینو نو موږ په مونږ کې خندل ټول جماعت به موږ بسر راخسته به به د څه وکړه چې زه په سب کې یو طرف ته ودرول هغه به بل طرف ودرول سب یو طرف بل طرف دا شنو ورانه کوي او به ورانه دا چې خلک برکو تلال مو هغه بنتلو یو بل ته مکتل او دا قصې هم کولې یې برنده چې وکړه تاسفیقین وکي بر جماعت جماعت کې به هغه ودا بروازه پیژنې بروازه او ویټرم به لګېدلې وخنی و او ویټر چت لګېدلې نو بروازه یو بل نتا وکړه والتم یو ایسا ایټر ته ولګولا بلم لاندې ولګو اسی ګبم لګاو شو ورات لور به شي لاندې راورسه بروازه او خو ته ګورو خنن راکې شه ډیر شو وسه ویری دلو بس درز او ټاپ کپ راته ور په ورواړه ولا خدای په خیر کو کني سخت تبایم کړو به جمعه ګریر وخت بد بیو نه خلکو بر سره گزاره کوله کورونه ته هم نو وتلو خزو سبم غب شپ لګول واړو چنیو اچین ډیر رواني بل نه را خلکو و چول دي پراوړې نه راوړل لاسه به بار ولاړو چې لګم وی وړل واولو به چې تاسو لګا راوړل او کډیر بم او چې ډیر ټیم هم ډیر واړول به هم والو مونږه مېران کړیو دا ډیر مشکل وخت یقین وکړي دوړو یو دوه کې ایرانو ما مانی دانی را خطرې وډېری شي ما سجب کې ملهمو یا ماشوم ما اوس بیا چې ما وته پته نه مړ وای کې ژوندې وای منګه ماشومانو خواغه مطلب منګه ته نه هلس کالو هغه ډیره ماشوم ما تل چې پاره وړ نه راوړل مل شاد بل درک اول راکا مال اول راوړل زی راوړل نو بس به دې ملهمونه می قبر وخت ملهمو کې مولا تاو مالیا بدن نه مروغ شي او یا به خراب شي دا نخریم هم کوله ټول خزو به لقد دو چړي وران دي خزو به ټول ویل یقین وګ ویل نه رومالونه چې مرینه کلکتاو کړي موږ رومالونه 24 غنټه مرینه کلکتاو دا د کپړې سری دا زیارت په زیارت په مطلب دا چې او چنک به وختو دا کلک نه ختی وی دا یو طرف ابل لاندې خړو غي کې مخه مزیدار پراټي کور به متویلو پراټي کو نه پراټه راوغ سر چنک سر کې بم خاغول مخ سره کار ختم دا خو خپل حق وګورئ او به مر باندې راوړلې ټاپ کې زیبا مر باندې راټوله ولا ټکه سبق هم نه ویل مزه قشه هم کو کم دې دي ها
خجی نو ما ویل ماشومان کچری یو سب کې به ودرې نن سبا علما فرمایي کډیرو مرانه کې سب کې به ودرې لاندې لیکلي دي ګور في زماننا ادخال الصبيان في الصفوف الرجال لان المعهود منهم اذا اجتمع الصبيان فاكثر تبطل صلاه بعضهم ببعض وربما تعدى ضررهم الى افساد صلاه الرجال خلم ده کنه سړو منځونو خرابوي شامي من علامه رفيده سری کلی مخکې راځي ثم النساء لقول عليه السلام ليليني منكم اولو الاحلام ما بس دې نږدې ودرېږي بتاسو کې د حلم والا حلم سکون او وقار ته ویل کېږي دا بالغ سړي کې انها عقل والا يعني بالغه ولأن المحاذاه مفسده فيؤخرنا بل مساله دا د محاذات ک سره د خزه سره یو ځای ودرېږي کنه خزه د سړي سره یو ځای ودرېږي به خو د سړي منځ فاسدي دې د وجه نه خزه شاته کوي اوس مسله د محاذات بیان او تاسو ماته لګ متوجي شي د دې لپاره صاحب د دایم خپل څه شرایط بیان کړي موږ به پوره کو ټول بر وګورئ کله چې وخزه راشي او د سړي سره یو ځای منځ کې ودرېږي د امام سره یو ځای ودرېږي یا د مقتدی سره او منځ یو وي څه مطلب یو امام بس دواړه ولاړی یا د مقتدر نه دغه امام دی او امام نیتم د دې وکړلو په منځ کې چې دې هم امام ما نیت مل وکړلو نو منځ فاسد شو کړي امام سیو زه ولاړه و دغه فاسدي کښه مقتدی سره ولاړه و د مقتدی منځ فاسدي د دې مطلب فاسدي کې چا فاسدي دلته صرف د دوه شرط بیان وشوکا منځ یو وي او امام نیت د دې د امامتۍ هم کړی د دوه شرط نور کو نو ما ویل کړي امام سره یو ځای ودرېدل د امام منځ فاسد شو که مقتدی سره یو ځای ودرېدل مقتدی فاسد شو امام شافعي رحمه الله وي څنګه چې د دین فاسديږي دغه شان دغه سړي هم نه فاسديږي ګوري واذا حدثه کله چې یو ځای ودرېږي د سړي سره امراتون د امام سره یا د ام سړي سره خزه او ما مشترکان یو د دوړ شریکی په صلات واحده بيوم مسکی دوړ د سحر مسکی فرض مسفخیم کوي فرض فسدت صلاته د سړي مز فاسد شو هذا عندنا ان والامام امامتها دای شرط ولی صاحب کړي دی خدا بل رست به راضي دا ال چې امام نیت کړي د دې د امامتۍ چې دا مې مقتدر نشولا والقياس الک قياس تقاضا ده کوي الله تفسد چې مون دي فاسد سړي هم نشي وهو قول الشافعي رحمه الله دا قول الامام الشافعي رحمه الله دی هغه قياس کوي د خزي په مون د خزي نه فاسديږي نه د سړي غم دي نه فاسديږي اعتبارا بصلاتها قياس کوي په مون د خزي حيث لا تفسد چې غم نه فاسديږي وجد استحسان ما هغه روينا و چې موږ روایت کړی دی نه دا استحسان بالاثر شوکا استحسان قياس بو تبريدو کنه یادم دی استحسان بالاثر بالاجماع بالضرورت دا درې وړه مکمل مخالف القياس او دې د قياس فريدي او اخیره استحسان بقياس الخفي التبع القوه الا تغور غوري اعتراض منز فاسده ورکو مار راکین آیات مطلق راغلي دي الته خدا نشته چې فاسديږي شته ته خود خبر په وجبان دي په قران کې زیادت کې جواب کوي وانه من المشاهير دا حدیث مشهور دی د من زیادت په کتاب الله سره صحیح دی هغه سړي یادي حسبني اول وس اعتراض د سړي ماته د خزي ولې نه ماته وای خطاب سړي ته دی اخرهن من حيث اخر خطاب چاته دی سړو ته خطاب دی سړي خپل حکم بریدي کوم چې ورته متوجي دی نو فساد د حکم د بر خودو په سړو رااله تاسو ولي کزي شاته نکړلې اول مخاطب وسله مخاطب دی امام مخاطب دی بدی دون خزنه فيكون هو التارك دا سړی پری خودون کې دی لفرض المقام هغه فرض مقام لره شخصه شاته کا نه د شاته کړي فتفسد فاسديږي بصلات د سړی دون صلاتها د خزنه کل ماموم درې د مثال له د مقتدی مقام شاته دی او دا رپاسيږي او امام نمخ کې ودرېږي منځ کې منځ د مقتدی سي کېږي زي خپل پرې خودلو امام هغه ټیک دی دلته کار سړي خپل پرې خودلو چې خزه شاته کړي ده د مخ کې شوی نه ده کل ماموم اذا تقدم على الامام لکه مقتدی چې کله مخ کې شي په امام باندې
تاسو پوه شوي خدا کوم صورت کې و چې امام نیت کړی د خزي د اقتدا د خزي د امامتۍ وېما بر وګورئ اوس کې امام نیت د خزي د امامتۍ نه کړي چې زه د دې امام یم درې صورت جوړیږي لکه څو یو د امام سره یو ځای ودرېدله او نیت ولنه د کړي مونږ نه فاسديږي خبره ختمه دوی مقتدی سره شاته یو ځای ودرېدله نیت ولنه د کړي دوه روایت دي خراجي حداد چې د مقتدی نه دی فاسد بلکې دغه مقتدیان خپل فاسد شول دغه خزي مونږ نه کی نیت ولنه د کړي څه صورت درې بیخي شاته ولاړه ده نه امام سره یو ځای نه دی مقتدی سره ځان الله ولاړه ده قلاری غریبه نو به دوه روایت دي یو روایت دار مونږ نه کیږي ځکه چې امام نیت نه کړي بل روایت دار ماړه نیت دی نه کړي کنه تسری مونږ خو نه فاسدي چې نه فاسدي بس ټیک دی نیت دی ورل نه کړي پدان لګي پوهه شوي مونږ نه فاسدي یو دا راځي هم ده ګوري وإن لم ينوي امامتها کشرینی تینی کړي د دې امامتۍ لم تضره سړی ته ضرر نه ور کوي امام ته ولا تجوز صلاتها خود دې مون کیږي امام سيوزي ولي ودريږي لأن د سنچي ګوتې مت یو بل ورکی لأن الاشتراك دونها لا يثبت ورکنا اشتراک کله چې مون مشترک وی علاماتيږي څه مون څه ویلکا اوس خو نه مشترک ولې نه دی امام ولا نیت نه کړي وسره شریک شوی ده نه لا يثبت عندنا زمون بنظماني اشتراک چره دونها بغیر د نیتا نه ثابتيږي زمون بنظماني خلاف لظفر امام ظفر رحم الله وای کی امام ولا نیت وکي او کوي نه کی ور سره ودرېدل بس شریک شو چې شریک شو لا مون د امام بهم فاسد شو شاته مقتدی سره ملګری شو هغه مون بهم څه شو اگر کني ته ولنه کړي پته لګي پويږي کنه په وجه سره هغه امام نیت ضروری نه دی نو اشتراک را لې امنګ وې نیت امام ورلا ضروری دی لہذا اشتراک نه دی راغله زمون دلیل اور الا ترى انه يلزمه الترتيب في المقام تاسو ګورئ د ترتیب په سړی لازم دی په مقام کې چې د سي ترتیب جوړ کا اول سړو به خزیدا ترتیب په چا لازم دی په سړو دی او سړی باندې شکم شي لازمي ابياله لازمي کې چې بزان خو لازم کی کنه نو بزاني لازم کې لکه مقتدی چې دی دا چې بزان باندې لازمه کې اقتدا د امام ال به لازميږي او که لازم نه کی هغه په سونه د غزال لمونځ کې به لازمه ده چا باندې چې وشه لازميږي دا لې چې بزاني لازم کی نو به مقتدی امام باندې یا د مقتدی باندې د خزو شاته کول ال لازم دي امام مانیات کوي چې ځان سره خو شریک کی کنه لازم خو کی کنه نه چې نه ته ونه ګزان سره لازم نه کړنو په لازم هم نشوا به کو ودرېږي نو به دا اوران کار نه دی کړی چې شاته کړي نه د منظمات شو پدن لګي پوه شوی په امام باندې لازم ده چې شاته کی خدا لزوم په راضي چې بزاني لازم کی بزاني کله لازم وي چې نیتی ورلو کو علمونز کی شریک شوا ځکه په سړی باندې یو کار ال لازميږي چې بزاني لازم کی نه چې لازم کړي نه دی نیتی ورل نه دی کړي نو په لازم هم نه دی چې به لازم نه دی او شاته نکړل نو څوران کاری نه دی کړي مونږ مخکې ویل تا ولې نه د شاته کړي ستامون مات پتا لازم و چې شاته کړي دی اوس خو یې د دې نه دی کړي نه به لازم هم نه و چې به لازم نه و شاته کړي نه د نمونځ هم نه مات ترتیب لګه چې ګران وې ما پیږي کنه پی سوې انه يلزمه الترتيب په امام باندې لازم دی ترتیب په مقام کې فيتوقف على التزامه نو دا به موقوف فی د په التزام چې بزاني ترتیب لازم کو کنه نه کني ته ورلو کو لازم کو کني دې کړي نه دې لازم کړي نو کني ته وکړلو ورلا بزاني ترتیب لازم کو شاته نه کړه لازم کاری برخه منظمات او کني ته ول نه دې کړي بزاني نه دې لازم کړي نو کني شاته کړي نو په لازم هم نو کنه نو منظم نه مات کله اقتداء لکه اقتداء په شان مسله د ما توکل مقدری ک لازم کی بزان من اقتداء ټیک د کني نه لازمي دا خو د امام سره یو ځای ودرېدلو خبره وه اوس که شاته مقتدي سره ودرېږي وانما یشترط نیة الامامة اذا تمت محاذیه دا خبره لا اوس نه ده ختمه شرط د نیت د امامت دا وخت چې کله اذا تمت چې کله اقتدا ښځه وکړي محاذیه د امام په برابر کې ودرېږي وان لم يكن یا د مقتدي په برابر کې ودرېږي دریم وان لم يكن بجنبها رجل کله سره خوا کې سړی شته دی نه نبی نیت د امامتۍ ولا شرط دی کنه دی نو ففيه روایتان څو روایت دي
یو دارې چې نیت به ورلبې هم کوي او بل دارې چې نیت ورلبې نشته دی د کوم کې چې دي چې نیت ورله نشته ولې ورله نیت نه دی ضروري وایي ځکه نه دی ضروري چې د چا مونږ نه ماتوي نو شاته ولاړه ده نیت ولا ولې به ضروري کو مخکې مولا نیت ول ځکه ضروري کولو چې امام سره ودرېدل یا د یو مقتدي سره چې مونږ چاله مات نه کی دلته خو چاله نه ماتوي نو فرق على احداهما په دغه یو روایت کې کوم کې چې دي چې نیت ولا نه دی ضروري هغه دا چې ان الفساد في الاول لازم فساد خو په اول صورت کې لازم امام سره ودرېدل یا مقتدي سره او په ثاني کې جزاء الله ولاړه دلته محتمل له فساد څه مطلب قبل څوک رااله وسو درېدل ولا بخرابي دې کې نه تم نه دی ضروري او سوال لري په دې حرم شریف کې د خزو سب د سړو د سب نمخ کې زمونږ حنفي هم تور جواب کوي د سړو مون نه ماتيږي اگر کې تشاته ولاړ دي ولی نیت ول نه کړي امام الله نیت نه کړي خو سید ادم ولي شد مولا علي قري رحمه الله وي دغه ليليني منكم اولو الاحلام ولكم حديث ته اول خو موقوف ته او بل خبر دادا دغه کنه دغه صرف به استحباب دلالت کی مولا علی قری رحم الله وی صرف بچا کی په استحباب کی اگر که زمون ټول متون شروحات د فقه دادی چی که شاته مقتدی ودرېدل سړی خزه بس شاته ودرېدل یو ځای ودرېدل منځ ماتیږي شاته بس ودرېدل هم سړی ماتیږي پوهه شولې په عام متون شروحات داسې دي خو مولا علی قری رحم الله وی دلته صرف استحباب معلومیږي نو مستحب عمل څوک پری دی مون نه ماتیږي ورسره لہذا د مولا علی قری رحم الله خبره با کم اس کم په حرمینو کې کو کالته د سړي د خزو نشاته ودرېدل مون نه ماتیږي ولی خزو شاته کول سر مستحب مستحب کار پر خودلو باندې مون نه ماتیږي او چې کله ال تنو د نور زینې کې به سید خپل متون باندې عمل کول عزیزي دا خبره پوره کوم ومن شرائط المحاذات يعني کله محاذات رباره شرایط پکار دي پوره کو یو خوشو کنه امام بولنیت کوي بلدار ان تكون الصلاه مشترکه چې مون با شریک ودا عمل ته بیان شوی خزبه مقتدیانی او بل سړی به امام یو ځای ولاړی یا امام یو دی دواړه مقتدین دی یو ځای ودرېدل دویم ان تكون مطلقه الکه من به مطلق تدریم شرط مطلق من به مطلق من زغی ته وی چې رکوع سجدي والی جنازه بار شولای کې یو ځای ودرېږي نه ماتيږي دریم وان تكون المرأة من اهل الشهوات دا خزب اهل الشهوات فيها يتناول الاجنبيه والمحرمه والزوجه ټول د شامل شو خزه چې دي دا غم ده خور ده مور ده چې څوکم ده اجنبيه ده خو چې قابل شهوت فيها دمر ماشومه چې قابل شهوت وي چې بيخي وړه ماشومه لري ودر ولا لور خور یا بل څوک د ناغي سره فرق نه راځي انزم والله يكون بينهما حائل د دوړو منځ کې حائل نه علم ماتيږي دا محاذات شرعي دي محاذات حکم منګوي کنه چې سړي منځ فاسديږي خدای الله چې دا شرایط وي نیت ولدي امامتي کړي منځ یو وي او من مطلق وي رکوع سجده ولوي فز قابل شهوت وي منځ کې حائل نه وي حائل څه دومره زې منځ کې خالی چې وکس په ودرېدل شي بس خیر دی یا منځ کې دومره شی ودرولو چې هغه یو ګوتې عمر پیړو او یو شریک ځونیم پټوګه ته بس بهم کافی ده بهم نه ماتيږي څو شرایط شو پنځه نور مشترک غوایو لانها عرفت مفسده بالنص ذکا معروف شوه دي دا شرایط ولول بیانوي وای دا خلاف القياس ده خلاف القياس چې خزر دي سليمون مات کی دا خلاف القياس خلاف القياس په مورد پوری خاصي څنګه چې ما ماده ویلا صلی الله سما نو خپل مورد پوری خاصي کنه ا مورد کې دا شرایط دي لانه عرفت زکه دا خبره چې مونږ د سړو ماتي دا خبره معروفه شوې ده مفسرتن بالنص چې فساد براولي د نص نه معروفه را بجندل شوی او بخلاف القياس د فيراع خیل به ساتل شي جميع ما د ټول هغه شینو ورده به النص کمانه یعنی ټول هغه شرایط کمانه چې نص وارد دي تاسو دا شرایط پوره کوي خلک شد څوم ویل جوهره کې ان لهذه المساله شرائط منها ان تكون المراه من اهل الشهوه ده خو ویلو کنه بان تكون بالغه
یا ماشوم وي خو قابل شهوت وي. دویم دا ان تكون الصلاه مطلقه دا مو ویلو کنه. او دریم مونږ به مشترک وي دا مو ویلو. او څلورم نمبر ان تكون المكان متحد مکان به یو وي. اوس که سړی بره ولاړی او ښځه لاندې سړی لاندې ولاړی ښځه بره بیا څه باک نه کوي دا مې نه وویلې. پنځم منځ کې به پرده نه وي دا مې ویلی او پردې څومره حد دی هغې دلته بیان کړی م جوهره کې دی. شپږم ان یکون الامام ناویا امامة المرأة دا مې ویلی و که نه څو شو شپږ شو. اوم نمبر ان تكون المحاذات في ركن كامل دا ښځه سړي سره یو رکن پورې ودرېږي درې پېره سبحان ربي الاعلی څومره ټیم کې ویل کېږي که نه دومره ودرېږي. او کوم رکن چې وړوکی او چې هغې کې ودرېږي بس. او کوم چې غټو چې کم از کم درې پېرې سبحان ربي الاعلی دومره که لږه ودرېدله لرې شوله بیا څه باک نه کوي. اتم تكون جهتهما متحده جهت هم یو وي. اوس یو ځای ودرېدل کعبه کې دننه دا سره بل ته کېږي او سړی یو طرف ته ولاړ دی ښځه بل طرف ته بیا هم څه باک نه کوي چې دواړه یو طرف ته کعبه د دواړو یو طرف معنی اله دا حکم دی پوه شئ بس یې کوي. اوس مولوي صاحب کړي سړي ښځه جدا کړله په زور او نه لرې کېدله بیا د ښځې فاسدېږي ښه اشاره ورته وکړله او نه لرې کېدله بیا د ښځې مونځ فاسد